د پښتون ژغورني غورځنګ د هالنډ څانګي د ډسمبر پر نهمه په هاګ کښې د جرمونو نړیوالي محکمې مخته احتجاجي لاریون وکړ. د غورځنګ مسئولینو او غړو د خپل مشر منظور پشتین، ایالتي مشرانو رحمان وزیر، زکیم وزیر، الله ترین او د غورځنګ د مخکښو ملګرو ګیلامن وزیر او عالمزیب مسید د خلاصون لپاره د یوه پریکړه لیک په صادرولو د جرمونو له نړیوالې محکمې د پاکستان دولت او پوځ د بشري ضد او نړیوالو قوانینو څخه غړونې ته جدي پاملرنه وغوښته. د غورځنګ غړو او ملاتړو د ژمي په یوه سړه باراني او طوفاني ورځ د خپلو کورنیو او تنکیو بچیانو سره پر افغان خاوره د امن ټینګښت، بشري حقونو د تامین او په محکومه پښتونخوا کې د افغان کډوالو او محکومو پښتنو سره د پاکستان او نورو هیوادونو د پټو او ښکاره معاملو او ظلمونو د بندیدلو غوښتنه وکړه. لاریون کوونکو د پاکستان د پوځي جنرالانو، کرنیلانو او استخباراتو خلاف شعارونه ورکول او دوی یې په سیمه او نړۍ کې په ترهګرۍ کې ښکیل وبلل. ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो नामालूम है ये हमें मालूम है, ये जो नामालूम है ये हमें मालूम है, ये बम धमाके नामंजूर, ये पुलिस गर्दी नामंजूर, ये बम धमाके नामंजूर, ये दहशतगर्दी नामंजूर. تر دې ورځ مخکې د پښتون ژغورني غورځنګ د جرمني څانګي د خپل مشر منظور پشتین د نیولو په غبرګون کې په فرانکفورت ښار کې د پاکستان د جنرال کونسلګرۍ مخته پلي لاریون او احتجاج کړی و. بلخوا بیا څو ورځې مخکې د امریکې په واشنګټن او کالیفورنیا کې هم د غورځنګ ملګرو د یوه لوی احتجاجي لاریون په ترڅ کې د مشر منظور پشتین نیول غندلي او د ژر خلاصون غوښتنې یې کړي دي. په برطانیا کې هم د PTM څانګې د مسئولینو په وینا دوی د برطانیا د لومړي وزیر دفتر ته ورغلي د مشر منظور پشتین او ملګرو د خلاصون او له محکومو پښتنو سره د پاکستان پوځي دولت د روان ظلم په باب احتجاج لیک ورسپارلی او ګڼ شمېر نورو پارلماني غړو، سیاسیونو او د بشري حقونو ادارو ته هم ورته لیکونه لیږلي. ترهګري یوازې موږ ته نه و ټوله نړۍ ته معلومه ده چې په نړۍ کې د ترهګرو یا د ترهګرۍ شاته د پاکستان فوج دی، د پاکستان ICC د پاکستان جاسوسي ادارې دي. عزیزانو تاسو ته معلومه ده په چمن کې پرلط ناست دی، پرلط ناست و، پرلط څلوېښت ورځې سوي وې. د هغه ځای د پرلط کوونکو خلکو غوښتنه وه چې منظور پښتون دې راسي. د 18 اګست وروسته د پنجاب سامراجي او استعماري فوج زناور فوجونه د ده پسې وو چې دی یې ونیسي، د PTM خلاف کریکډاون وکړي. کله چې د چمن خلکو غوښتنه وکړه منظور پښتون هر څه پرېښول، راغلی د چمن په لاریون کې یا په پرلط کې ګډون وکړي. د هغه ځای وروسته موږ دا فیصله وکړه، غورځنګ دا فیصله وکړه، مشر دا فیصله وکړه چې په تربت کې د همدغه فوجیانو لخوا پر بلوڅانو ظلم سوی دی، د بلوڅانو ځوانان شهیدان کړي دي، بلوڅان د خپلو مړو سره هلته په پرلط ناست دي. موږ ځو د خپلو بلوڅ وروڼو سره د اظهار یکجهتي دپاره هلته موږ ځو شرکت کوو. کله چې د پنجاب بے شرم ریاست دا سیمونیر مافیا دا اوري دی پر حرکت کی راځي، دی منظور پښتون په چمن کې پر ده باندې حمله کوي، بیا یې گرفتاری کوي. د لاریونونو دا لړۍ د اروپا او نړۍ په نورو هیوادونو کې هم دوام کوي چې پر 19 د ډسمبر به د ایټالیا په میلان کې د PTM ملګري ورته لاریون کوي. پر 22 د دې میاشتې به په بروکسل کې یو کنفرانس او یو لاریون کیږي او دا سلسله به د ریاست لخوا د مشر منظور پشتین او ملګرو تر خلاصېدو پورې روانه وي. دا لومړی ځل دی چې د پښتون ژغورني غورځنګ د هاګ نړیوالې محکمې ته احتجاج وکړ او خپل پریکړه لیک یې ور وسپاره. تر دې وړاندې د PTM معنوي ملاتړي نهمه بنسټ د 2020 کال په جولای کې له ICC څخه د PTM غوښتنو ته ورته غوښتنې کړې وې.
نوموړي بنسټ په کابل کښې د ملګرو ملتونو د دفتر په مشوره او منځګړیتوب د 500 افغانانو په لاسلیک له ICC یا د جرمونو نړیوالي محکمې څخه د ټولو افغانانو لپاره د خوندیتوب 15 غوښتنې کړې وې. د پښتون ژغورني غورځنګ په ډېره ښکاره له امو تر اباسینه د افغانانو خاوره او کور ګڼي او په افغانستان کې د جګړې خلاف دریځ لري. PTM په افغانستان او محکومه پښتونخوا کې د خپلو خلکو د افغاني ملي ارزښتونو او بشري حقونو په دفاع کې سوله ییزه مبارزه کوي. د پښتون ژغورني غورځنګ مخکښ ښاغلی علي وزیر پرون د سهیلي پښتونخوا په ژوب کې د غورځنګ و مرکزي جلسې ته په خطاب کې وویل موږ جنګ نه غواړو، نه یې په افغانستان کې غواړو نه په پښتونخوا کښې. موږ به خپل ترمنځ ترخې خبرې لرو خو موږ ټول سره ورونه یو. د پښتون ژغورني غورځنګ د خپل خوځښت له پیل څخه تر اوسه د لاربر افغانانو د ملي ارزښتونو او انساني حقونو او پرمختګ لپاره پر هر سټیج او ډګر په زغر د غږ پورته کړی دی او د سوله ییز غږ ته دوام ورکوي. د پښتون ژغورني غورځنګ په نړۍ کې له ټولو افغانانو غواړي چې د خپلو ملي ګټو او خپل ولس سره د انساني خواخوږۍ په پار د غورځنګ صفونه پیاوړي کړي او د انساني ارزښتونو او حقونو د تضمین لپاره د دې بشرپال غورځنګ تر چتر لاندې خپل غږ پورته کړي. دوی ته تا نه لکوي، دوی تا بندي کوي، دوی تا وزني، دوی تا ټارچر کوي. نن هم دا زموږ ملګري د پنجاب په ټارچر سیلونو کې ګور ژوندي دي که مړه دي. موږ دلته د انټرنیشنل کرمینل کورټ څخه دا خواستو چې تاسو پلټنې وکړئ. نر پښتون ماتور پښتون، منظور پشتون منظور پشتون، حق په خپل خام غواړي حساب غواړي ضرور پښتون. نر پښتون ماتور پښتون، منظور پشتون منظور پشتون. پروت په جیل خانو کې د ناحقه بې قصور پښتون. نر پښتون ماتور پښتون، منظور پشتون منظور پشتون. پښتون یې نوم دی نر لاره د خیبر د پښتنو د تلو راتلو ده، لاره د خیبر د پښتنو د تلو راتلو ده. اوس په پیچومې د کاروان حماسه ولیکه، بیا یې د آی پی د مورچلونو ډیوې بلې کړې، بیا یې د آی پی د مورچلونو ډیوې بلې کړې. نوې د ایمل او دریا خان حماسه ولیکه. زه به د پنجاب د ړنګېدلو زیری درکړمه، زه به د پنجاب د ړنګېدلو زیری درکړمه. ته په زولنو کې د زندان حماسه ولیکه. ما یې ډنګونه په خوبونو کې لیدلې وه، ما یې ډنګونه په خوبونو کې لیدلې وه. نن مې په دیوان کې د جانان حماسه ولیکه. سلامونه ملګرو، ډېره مننه له دې غټ تعداد نه چې دلته حاضر شوي یاستئ. زه خویندې ینم، ماشومان ینم، دا لنده هوا، دا یخ ژمی چې تاسو خپل د وطن او د ملت له خاطره راځئ او دلته احتجاج کوئ. له دې نه ډېره مننه. او هغه کسان چې د دغه احتجاج نه خبر ول، د دې لاریون نه خبر ول، د وطن له حالاتو نه خبر دي، خو بیا هم بې له معقول عذر نه دلته نه دي راغلي. له خدای نه غواړم چې هغوی آینده کې خپل اولاد خپل مصیانو ته ویلی وشي چې ولې د دغې غمیزې په خاطر احتجاج ونه کړه، او امید دی چې اولادونه یې بیا د دوی خبرې ومني. ملګرو، د پاکستان خوی، د پاکستان رول د افغانستان په تباهۍ کې له لسیزو نه معلوم دی. که هغه د PTM ټکول دي، که هغه د جنوساید شروع ده، که د افغانستان په ټولو پړاوونو کې چې هلته حکومتونه راغلي دي، د دوی رول نیګیټیو و، دوی خپل بازار پکې ګرم کړی دی. خو د دې عمده علت ما مخکې په خبرو کې ویلي دي چې په منځنۍ اسیا کې آرامي او په منځنۍ اسیا کې د تروریزم ختمول غواړي، نو درې شیان ډېر مهم دي چې د ډیورنډ د کرښې حلول پکار دي. د کشمیریانو باندې چې ظلم او تشدد دی، د هغوی د ثانیې فیصله کول غواړي، او زموږ د بلوچانو باندې چې کوم ظلم ناروا ده. دا درې موضوع که حل شوې، په منځنۍ اسیا کې تروریزم ختمیږي، په دې چې پاکستان ته د بازار نور ختم دی.
د دغه اصلي جړ زمونږ استاسې د غمیزې جړ هم په لاروبر کې دی او د ده حل هم په لاروبر کې دی خو حل به موږ او تاسې خپله کوو چیغې دلته وهو احتجاج به کوو خو حل به یې خپله کوو په دغه موضوع باندې ما د PTM د یو ډېر تکړه مبارز شاعر ګیلامن وزیر چې همدا اوس په زندان کې په ډېرو بد حالات کې پروت دی د هغه شعر مې ډېر خوښ شو لږ زره له سرحد نه پکې وځم خو همدغه اواز زموږ ټول دی همدا مو لاره ده شعر ته ما عنوان ورکړی هغه عنوان ده ورکړی ما ورته لوی افغانستان عنوان ورکړی دی موږ که سوځېږو که ژوبلېږو خو د دوی د لاسه که په لر او بر کې وژل کېږو خو د دې د لاسه دا چې د هر ګړنګ لویږو خو د دې د لاسه چې په وینو کې لوغړېږو خو د دې د لاسه منځ کې بېلتون دی ورور د ورور له حاله نه خبرېږي پلار یې د زوی او مور د لور له حاله نه خبرېږي نور نه تارونه منم نه یې دا پاټک منمه نور نه چا توره نه زور او نه ټوپک منمه نه یې ماهدې د ډیورنډ نه یې ګندمک منمه نه یې زنځیر په تورخم نه په سپین بولدک منمه فقط یو لوی کور د کابله تر اټک منمه د پروګرام په دغه برخه کې د PTM فعال غړي د اغلي غرڅنۍ وطنیار څخه غوښتنه کوم چې هغه پریکړې چې د PTM هالنډ څخه د کریمینل کوډ په نامه لیکل شوې ده هغه تاسو ته وړاندې کړي اغلي غرڅنۍ وطنیار. In the name of God, appeal for immediate release of PTM leader Manzoor Pashteen and condemning assassination attempt on him. We, Pashtoon Protection Movement, PTM in Europe, strongly condemn the failed assassination attempt on Manzoor Pashteen and a subsequent arbitrary arrest by joint ICC police operation in Chaman district of Balochistan. Manzoor Pashteen, a well-known human rights activist and leader of PTM, and his colleagues were on their way to a sit-in in Turbat district of Balochistan, organized by Baloch human rights defenders against the gross human rights violations, particularly enforced disappearances, arbitrary detentions, and torture committed by the Pakistani army. Manzoor Pashteen and his colleagues were treated recklessly and violently by the Pakistani army and were fired upon with live bullets while driving in their car near Chaman Press Club. Manzoor Pashteen was protected by his colleagues and driven away from the scene of attempt assassination. However, he was later arrested while on his way to Chaman sit-in organized by Pashtun activists against the brutal crackdown of Pakistan against Afghan refugees. On August 18, 2023, PTM held a protest in Islamabad urging Supreme Court of Pakistan to protect the basic rights of Pashtun ethnic minority, particularly their right to live without the constant fear of being arrested, disappeared, tortured, or otherwise intimidated. Immediately after the rally, PTM office in Islamabad were ransacked by police while searching for Manzoor Pashteen. With his peaceful protest, Manzoor Pashteen has been able to mobilize millions of Pashtuns to stand up for their rights while remaining non-violent. We fear that the state of Pakistan, particularly its military brass, is increasingly getting frustrated with his resilient struggle against injustice, which seems to lead to attempt on his life and his arrest. We strongly believe that human rights defenders like Manzoor Pashteen and civil society should be able to express their opinion freely and dissent without fear of their reprisal. We therefore appeal to you and all the civilized countries in the world, international human rights organizations and United Nations to take notice of this discriminatory, inhuman and unconstitutional act of the state of Pakistan and urge Pakistan to release immediately and unconditionally Manzoor Pashteen and stop the daily harassment, disappearances, arbitrary detentions, extrajudicial killing and torture of PTM activists in Pakistan. We demand the Dutch Parliament and government to pressure Pakistan to respect the basic human rights of Pashtun minority as guaranteed by international human rights law, UN Declaration of Human Rights and other relevant conventions and treaties
to which the state of Pakistan is a signatory. We also call on ICC, International Criminal Court, to investigate the crimes committed by the Pakistani establishment, and in particular Pakistani generals and police forces against Pashtuns and PTM members, as there are enough evidence to prove this claim. Best regards, PTM Holland. We are against those who oppress. Thank you. زه فقط په آخر کې یو پیغام لرم خپلو هغه افغانو پښتنو ته چې هغه په پښتونخوا کې د دغې تور ښامار سره په مستقیمه ډول په جنګ کې دي هغوی ته دا پیغام لرم چې دغه پښتانه دغه افغانان چې دلته په اروپا کې پراته دي په هر حالت کې ستاسو سره ولاړ دي مورال ضعیف نه کوي خپل قوت له لاسه ورنه کوي نن به زموږ آواز دغه انټرنیشنل کرمینل کورټ یا اوري یا به نه اوري یا دغه د بشري حقونو سازمانونه به زموږ پیغام اوري یا به نه اوري خو زموږ تاسو بریا زموږ تاسو په اتحاد کې ده که موږ تاسو سره یو وو که موږ یو بل ملاتړ وکړو که موږ په هر ډګر کې د یو بل تر شا ودرېږو نو بیا پنجاب څه چې د نړۍ هیڅ ابر قدرت زموږ موږ نشي ماتولی نو راځئ د یو بل سره په یووالي د یو بل تر څنګ ودرېږئ او خپل همت له لاسه مه ورکوئ ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है ये जो पुलिस गर्दी है इसके पीछे वर्दी है ये जो पुलिस गर्दी है इसके पीछे वर्दी है लेखपजी का गाने हम लेके रहेंगे आजादी हम लेके रहेंगे आजादी है हक हमारा आजादी है हक हमारा आजादी बाजुआ भी सुन ले आजादी बाजुआ भी सुन ले आजादी आसिफ भी सुन ले आजादी Release Manzoor Pashteen! रिलीज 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 Release Manzoor Pashteen! रिलीज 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 Release Rahman Wazir! रिलीज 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 Release Rahman Wazir! रिलीज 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 Release Zakیم Wazir! रिलीज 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 Release Zakیم Wazir! रिलीज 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 Release Allah, Tرین! रिलीज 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 Release Allah, Tرین! रिलीज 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 Release ګیلامن وزیر! रिलीज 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 Release ګیلامن وزیر! रिलीज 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 Release عالمزیب محسود! रिलीज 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 Release عالمزیب محسود! रिलीज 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 Release idris خطاک! रिलीज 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 Release idris خطاک! रिलीज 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 Release all PTM activists! रिलीज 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 Release all PTM activists! रिलीज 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 मंजूर पश्तीन Release, release, release! रिलीज मंजूर पश्तीन Release, release, release! रिलीज मंजूर पश्तीन Release, release, release! Who is the enemy of peace? Pakistan, Pakistan! Who is the enemy of peace? Pakistan, Pakistan! Who is killing Pashtuns? Pakistan, Pakistan! Who is killing Pashtuns? Pakistan, Pakistan! Who is killing Baloch? Pakistan, Pakistan! Who is killing Baloch? Pakistan, Pakistan! Who is killing minorities? Pakistan, Pakistan! Who is killing minorities? Pakistan, Pakistan! Who is the sponsor of terrorism? Pakistan, Pakistan! Who is the sponsor of terrorism? Pakistan, Pakistan! د پروګرام په آخره برخه کې د پی ټی ایم هالنډ مشر ښاغلی امین پښتون څخه په درنښت هیله کوم چې دریځ ته راشي او خپله وروستۍ او د ختم وینا تاسو سره شریکه کړي ښاغلی امین پښتون پی ټی ایم هالنډ مشر د لوی او بخښونکي خدای په سپېڅلي نامه لاریون ته راغلو درنو مشرانو عزتمنو خویندو مبارزو ځوانانو السلام علیکم د بلوڅو وروڼو ولیاریون ته په راتګ ښه راغلاست وایم هر کله راسئ مننه قدرمنو افغانان بالخصوص پښتانه د تاریخ په ډیر اساس وخت کې قرار لري د نړۍ جابیرو ځواکونو ظالمو ګاونډیو او داخلي دشمنانو په تیرو 40 کلونو کې پر افغان ماشومانو ښځو ځوانانو سپین ږیرو
پر تعلیمي مرکزو، ښوونځیو، مدرسو او ان پر مسجدونو هم رحم ونه کړ. هر ډول وحشت او ظلم د افغان خاورې په مقابل کې ښه په لوی زړه او خلاص لاس وکارول شو. بدبختانه دا لړۍ لا ښه په خرپ روانه ده. پر ډیورن کرښه اغزن تار تیرول، د معدنونو چور پر افغان بچي د تعلیم او ښوونځیو دروازې بندول او افغان کډوال د نړۍ د هر ډول بشري او انساني اصولو خلاف په زور او جبر د خپلو کورونو او کاروبارونو پرېښودلو ته مجبورول، دا ټول د یوه ادرسه د افغانانو سره کیږي. هغه ادرس پنجاب دی. پنجاب ریاست د پښتانه قام او افغان خاورې سره هغه ظلم کړی دی چې چنګیز نه دی کړی. لر او بر افغان چې د نوک او وري حیثیت لري، پاکستان په داسې وخت کې د جلا کولو او په خپل منځ کې په د پاسپورټ په کارولو مجبوروي چې پر کښته زیات شمېر کلي شته چې هدیرې یې یوې او کورنۍ یې بلې خواته پرتې دي. د کرښې دواړو غاړو ته د پراته ولس غم او شادي څه ان مسجدونه یې شریک دي. خو پاکستان د افغانانو څخه غواړي چې پر دا نامنل سوې کرښه خلک په خپلو هدیرو کې د مړو د ښخولو او د جومات د لمانځه د ادا کولو دپاره هم ویزه وکاروي. د دا کار ترسره کولو دپاره سخت زیات کار کړی دی. افغانان یې کلونه په یوه او بل نامه په خپل منځ کې جنګولي دي. په زرګونه مبارز او حق غوښتونکي ځوانان او د قام مشران یې یا وژلي، ورکړي او یا یې په ډېره سپین سترګۍ په غیر قانوني ډول بندیان کړي دي. ښه او ښکاره مثال یې څو ورځې وړاندې د پښتون ژغورني غورځنګ پر مشر منظور پشتین وسلوال برید د هغه نیول او زنداني کول دي. خو د پنجاب ریاست چلونکي دي دا په خلاصو غوږونو واوري چې افغان په تاریخ کې خوار سوی دي، خو ورک سوی هېڅکله نه دي. موږ به نه یوازې د پښتون ژغورني غورځنګ د غړو او ځوانانو پوښتنه او حساب درسره کوو، بلکې د هر افغان سره د ظلم حساب به جلا درسره کوو. ارمان لوڼنی، عثمان کاکړ، عارف وزیر دا د پښتنو نه هېرېږي. او پنجاب ولس ته دا وایو کومې بدي چې ستا په نامه څو ټیکهدارانو شروع کړي چې د دې حساب تا ته پاته دی. د دې ټیکهداري ګټې بل وړي، خو پور بې ضرور ته پرې کوې. پاکستان نه و، خو زه او ته د همدې جغرافیې منل سوي ولسونه وو. پر پنجابي ولس غږ کوو چې ستا په نامه ستا پر شاوخوا پر مظلومو قومونو، بلوچو، کشمیریانو، سندیانو، پښتنو او نورو اقلیتونو پر روان ظلم او جبر ستا پټه خوله پاته کېدل په راتلونکي ستا د بربادۍ په معنا دي. په آخر کې افغانانو ته ویل غواړم چې د بې اتفاقۍ او ځانځانۍ مو مرګ او خدای مکړه ذلت ته وړي. راځئ چې د خپلې خاورې، قام او مشرانو په ننګ او ملاتړ سره یو موټی او متحد شو. آباد او متحد دې وي لوی افغانستان. آباد او متحد دې وي لوی افغانستان. له امو له اباسینه یوه خاوره یوه وینه. ډېره مننه د راتګ څخه. خدای مو غم راکړو. آباد، شاد او بریالي اوسئ.